نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين حقو طالب المانو دا زم سره د سوره کهف آیت 9 تا 12 آیاتونه چې زم سره د دینه مخکې کوم آیاتونه دی هغه شوی دی او د 9 نمبر آیات نه والا تر د 12 نمبر آیات پورې د دې موږ مطالعه کو او دا زمونږ د مطالعه قران بوک 5 چې زم سره کم دی نه پاره کې سوره کهف ته هغه زمو شروع دی او تیر سبقونه زما امید دي چې هغه په ټول تاسو یاد کړی هم وي او تاسو بیا دي کله به هم پاغه باندې کړی وي اوس زمو سره د اصحاب کهف چې کوم واقعیه ده نو هغه اجمالی بیان په دې آیاتونو کې الله رب العزت داغه کړی دی خو لاول د دې آیات کریمه لفظي ترجمه چې ام حسبتا ولستا دا ګمان دي ان اصحاب الكهف چې اصحاب کهف والرقیم او تختی والا کانو من آیاتنا عجبا زمنګ د نخنا عجبا یعنی د دین نور نور نخ هم زمنګ ډیر عجیب نخ الله رب العزت وای چې زمنګ شته دي نو پدې کې اوس مونږه چې تفسیر ابن کثیر والا پدې باره کې څه خبره کړی دا چې اصحاب کهف چې کوم دي نه د دوی په باره کې یعنی د دوی د غار تحقیق چې دا په کوم ځای کې دي نو ابن کثیر والا وای چ قد اخبرنا الله تعالى بذلك چې موږ ته الله رب العزت په دې خبره باندې د صدقه نه دی راکړې او نه د الله رسول راکړې دی چې موږ په دې تحقیق کې ورننه وزو چې د اصحاب کهف دا غار چې کم دی نه دا په کم ځای کې دی او نه څه شرعي حکم دی چې تاسو په دې کې دغه وکې او دوه خبرې هغه ابن کثیر والا وایي چې د دوه خبرو موږ ته الله تعالی او فهمي او تدبر چې موږ په دوه خبرو کې فهم او تدبر په دې واقعیه کې یا په دې خبره کې وکړو چې هغه دا چیرې اصحاب کهف چې کوم دین سره کار کړي وو نو هغه دا کار کړي وو چې هغه خپل ایمان چې دی نه هغه بچ کړي وو هغه د شرک او بت پرستۍ په وخت کې هغه مطلب دا دی د الله د توحید جنډه چې کوم دی نه اصحاب کهف چې تکړلا او خپل ایمان چې کوم دی نه هغه بچ کړو لاړل په یو غار کې چې کوم دی نه فنا واغستلا نو یو خبر به ابن کثیر والدا وایي چې هغه خپل ایمان بچ کړي وو او دویمه خبر ابن کثیر دا ذکر کوي چې هغه اصحاب کهف چې کوم دی نه هغه لاړل او الله تعالی په خوب را وستلو او په سونو کلونو چې کوم دی نه هغه اودشول او بیا دا غینه پس الله تعالی را پاسول نو تا ته چې کوم دی دا میسج او دا پیغام درکې چې ته قشانتي پتا باندې به مرګ راشي او الله تعالی به چې کوم دی نه ته دوباره ته قصې ژوند دی کله څنګه چې اصحاب کهف چې کوم دی نه دوباره ژوند دی کړي نو باسي بعد الموت چې دوباره ژوند کېدل د قبر نه دوباره را پاسېدل چې کوم دی نه داغي ثبوت تی موږ تخکار شو خو بهرحال بعضی مفسرین پکې باس کړي دي لکه تفسیر قرطبی والا وای چې دا غار چې کوم دی یعنی دا پشام کې دی دا غار چې کوم دی دا پشام کې دی او ابن عتیه وای چې دا غار چې کوم دی په سپین کې دی او په 504 هجری کې چې کوم دی دا راخکار شوی دی او الته کې چې کوم دی لوشنو می علاقه ده چې دا غار په اغزه کې دی او بل یو مفسر دی هغه وای چې په اردن کې په 1923 کې شپک صندوقونه چې کوم دی نه مطلب دا دی راخکار شي او تر دې پورې هغه چې دا غار مخ ته چې کوم دی سپې هم پروتو او باقاعده د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دغه د پاره سه وفد هم لګل په خپل زمانه خلافت کې نو د قول پکې چې کوم دی نه راجح قول دی چې دا په ترکی کې دی ان دا غار چې کوم دی د ترکی کې په ازمیر نومه علاقه کې چې کوم دی دا غار شته دی او الته کې باقاعده چې کوم دی دا غي مخه تسپې هم پروت دی او دا مړ چې کوم دی الته کې خکار شي او بهرحال د دې خبرې سره خو مونږ مخکې خبره وکړه چې په دې کې مونږ تحقیق نکول غواړو زموږ تحقیق د دوی په دې کې دی چې هغه خپل ایمان بچ کړلو او د باسي بعد الموت خبره چې کوم دی زموږ مخه ته چې کوم دی رااله نو الله رب العزت فرمایي خدا به کې تاسو یاد یا ساته چې کهف چې د پاربای کې غار ته ویلې شي او په قرآنی کریم کې ته د پارا لفظ غار چې کم دی هم ذکر کړي دي لفظ غار چې کم دی همو یعنی کهف چې د غار ته ویلې شي او د کهف
د غار نوم هم په قران کریم کې چې کوم دی نه شته دی او الرقیم چې کوم دی رقیم څه ته ویلې شي نو رقیم دې ته ویلې شي چې یو خدا دې رقیم مانادار چې بدوی باندې کومه تختې لیکلې شوې دی او د دوی هغه ارسې په لیکلې دي کومه مخې ته تختې لګېدلې دغه ته رقیم وای او دوی مانادار چې په کومه علاقه کې دا غار واقع دی نو هغه علاقې ته چې کوم دی نه هغه زیت هغه ته هم غار ویلې شي نه رقیم هم په عربی کې چې کوم دی غار ته ویلې شي بهرحال د دې دواړو معنی چې کوم دی نه یو شان دي. نو الله تعالی فرمای چې ام حسبتا آیا ولستاده گمان دي ان اصحاب الكهف چې اصحاب کاف والرقیم او تختی والا كانوا من آیاتنا زمنګ د آیاتونو نا عجبا عجبا اذ اول فتيه کله چې فنا واغستل دي زوانان نو دا واقع موږ اوس اجمالی ذکر کړل بیا ان شاء الله پر روان درس کې کوم دی تفصیلی ذکر کو چې اوس ځوانانو چې کوم دی مطلب دا دی د الله په یووالي باندې د الله تعالی په وحدانیت باندې یعنی فنا واغست ال الکهف په غار کې نو فقالوا اغو ربنا ای رب زمنګا آتینا راکړی موږ ته مل لدونک د خپل طرفنا رحمتا رحمت نو هغه ټیم کې هم اوی د الله تعالی نه سوال وکړو د الله نه غوښتنه وکړه د دینه دا معلومه شوله که موږ ته هر مشکل لازی نو موږ به الله تعالی طرف ته توجه کوو او د دې آیاتونو دا دعاګانې په دې وسنی وخت کې ډېرې زیاتې ویل لکه د اصحاب کهف دا دعا چې ربنا آتنا من لدنک رحمتا یا الله ته موږ ته د خپل طرف نه چې کوم دینې رحمت راکړي وهیئ لنا او راکړي موږ ته من امرنا زموږ به دې کار کې رشدن رهنمائی الله زکار مونږ ته زمونږ ته پکې هدایت وکې مونږ ته د لارې چې کوم دی نفران زی نو الله تعالی ورته سووی فضربنا بس مونږ پر دره واست علی اذانهم د دوی په غوګونو باندې الله تعالی چې کوم دی په دوی باندې خوب را وستلو د دې دا یو خبره معلومیږي چې زیر مفسرین وایي چې کله ماشوم او د کوي نو غوګ ولا ټاپوي کله ماشوم او د کوي نو غوګ ولا نه الله وایي فضربنا علی اذانهم یو معنی د دې دانه چې مونږ ګوټه پول په دې غوګ باندې او دوی معنی دار چې پزربنا علی اذانهم چې دوی په دې غوګ باندې مونږ پرده را وستلا نو کله چې غوګونه مطلب دې سړی د شې غوګونو خبرې کوم دې نه بیا سړی ناوري ها کله نا کله دې سې کیږي چې سړی کله ووري نو دې را یخی کنه الله دې د غوګونو چې کوم دې مونږ په پرده را وستلا فیل کهف په دې غار کې سنین عدد سو کلونه چې کوم دې روسته و بیا راځي چې هغه سو کالو نو ان شاء الله تفصیلی واقع او بیا پای کې ذکر کیږي سنین عدد یعنی سو کلونه من دوی چې کوم دین او دکړل ثم باسناهم بیا مونږ را فور تکړل الله وای لنعلم د پاره دې چې معلوم کی ایوه الحزبین چې په دې دوه ډلو کې کم یو احصا چې یاد کړی دا لما لبسو امدا یعنی دغه مودیل را کوم چې دوی تیر کړی دا نو کله چې د اصحاب کهف را پاسېدل نو په دوی کې دوه ډلې جوړې شولې یو ډلې وی چې را موږ مطلب دا دونه وخت تیر کو بل ډلې وی چې موږ دونه وخت تیر کو خو بهر حال په دې کې صدوم را صدغه نشته دي خو بهر وروسته بیا خبر را روانه ده چې سونه موده چې کم دی نه دوی په دې غار کې تیر کړی و الله رب العزت دې عمل کولو توفیق راکړي نو ستاسو چې کم دی نه هوم ورک چې دی نه د دې آیاتونو چې دغه دی ترجمه یاد کرنا د دې آیاتونو ترجمه یاد کرنا دا کوم آیاتونه چې ویلې شو د دې ترجمه یاد اول او د دې سره سره چې کوم دی نه د تفسیر ابن کثیر چې غار څه ته ویلې شي رقیم څه ته ویلې شي او بیا د ځینو مفسرونو چې کومې ویناګانې دي چې دا په کوم ځای کې واقع دي نو دغه خبر یاد اول او د دې سرور سوالات په خپل ذهن کې چې کوم دی وسره کینوي او په خپل کاپي کې بیا ولیکي او یاد کړي الله دې عمل کولو توفیق راکړي.